خوشاله خمخار سړی خپل کور او وطن ته خوشاله دي خپه خو به نه یې؟ را زموږ زړه د ادم جګر دی. بیا به هم راځو بیا به هم راځو د ټولو نه خوشاله هم د پاکستانونو هم د افغانانو نه. زه ښه خوشاله وم خو اوس هم دا خلکه نه پرېږدي وایي خپل وطن له لاړ شي خپل وطن له روان. ریکشا مې چلوله الحمدلله دشې موږ نه وي چې دا پردی مو په خدای چې سار راتلمه ټولو ژړو. میډیا باندې خلک لګې دي نفرت خوري بیتمینه خوره کی او اوس وخت کې داسې الحمدلله څه تکلیف نشته دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زیم نعیم الله یوسفزی. تاسو ګورئ خبر کام نیوز. موږ راغلی یو دا وخت موږ په تورخم کې موجود یو او هغه ځای چې کم ځای نه کډي رخصتیږي افغانستان ته. نو نن چې موږ راغلی یو یو څو ګاډي چې دي هغه راغلي دي هغه رخصتیږي او دلته باقاعده چې په پېښور کې چې کم کونسلګري ده د افغانستان د هغې چارواکي هم ولاړ دي هغوی دوی دلته ریسیو کوي هم او د دې ځینې رخصتۍ هم. موږ به کوشش کوو چې دغه خلکو سره خبرې وکړو چې کم کم ځای میشته و څومره وخت په پاکستان کې وستی و او خپل تلو ته څومره خوشحالي. د دې نه علاوه به موږ د چارواکي سره هم خبرې کوو چې هغوی دلته د راتګ دپاره او د دې ځینه بیا افغانستان ته د لیږلو او هلته چې د دوی د رهایش دپاره کوم انتظام شوی دی نو په هغې به هم د هغوی سره خبرې کوو. راځئ چې د دې خلکو سره خبرې وکړو. خپل نوم راته ووایې او حسن نوم دی. ښه. او دلته کوم ځای اوسېدی د څومره وخت نه؟ تور بټو کې دا دوه کاله دریم کېږي. دا دوه درې کاله هم کېږي. وخت هم تېر شو اوس دا مسله فکراله اوس بېرته به تیزو خپل ځای ته. څومره کډه وه درسره څومره خلک وو درسره؟ کډه تقریبا چې 15-16 کسان دي نو زامن مې دي ټول. صحیح. نو څه کاروبار وو دلته کو که څه مزدوري به کوله؟ مزدوري ده دیاړي میړي ده نور څه خو نشته. ر موږ خو نور څه کاروبار نه دی یاد خو دیاړي ده نو بس نور. نو اوس خوشحاله خپل وطن ته؟ خوشحاله خامخار سړی خپل کور او وطن ته خوشحاله دي خفه خو پېنې. صحیح. هلته مو کومه علاقه ده کوم ځای ده؟ هلته هم دغه ده د سلطان رودو دغه علاقه ده. صحیح. صحیح. شیګل اوس د دې تلو څه تاسو پروګرام کړی دی مطلب څنګه بسئ څوک د بسې راغلي دي او که نه امارت پولیږي؟ امارت به پولیږي. موږ به مثال کوم دغه به یې خوښه کړی زی زګڼی به یې خوښ کړی هلته به هم د کېناستو مسله دلته به هم د کېناستو مسله دا پته نشته دی که نه اوس ولې چې هر سړی خپل کور کلی پټی لري څوک یې لري څوک یې نه لري چا خرڅ کړي دي ته لري پاکستان ته او هلته سات تېره و نو بعضې پکې داسې هم شته لکه اوس موږ مثال هلته خپل کوټه او پټی او مثال یې خرڅ کړي وو ساتم نه تېرېده رالو دلته اوس نو هغه پکې دا مسله اوس بیا راوختله نو لازمي به یو لار بلاله ګوري نو دلته پاکستان کې درته چا څه تکلیف نه رسوو؟ نه څه تکلیف راته نشته. ټول زموږ ورونه دي او قوم هم دی او ملک هم دی. موږ یو پښتانه یاست او یو ورور یاست دې کې به موږ ته څه تکلیف پیدا شي. زمنګ دونه رونه دي دوی هم روان دي دوی سره لګ تفصیلا خبرې کو. خپل نوم براته وي او دارته وي چې د کله نه پاکستان کې وي او په کم ځای کې مشته وي؟ مونږ هو بسم الله الرحمن الرحیم اسد مينون دي. اسد الله بچپن هم پاکستان کې شو هم 2015 اند کې افغانستان ته راغلی او بیا په دې د بیواسه د فقر او غربت د وجنه بیا لاړو پاکستان ته. یعنی تقریبا دوه کالم کېده چې اوسه پوري وو او اوس دا حالات خراب شو. بس هلته مزدورانه ګډې وړې موږ دیړي مار خلک یو. بس مطلب دلته ځمکه کور نه لرو هلته هم نه لرو. اوس هم په الحال په افغانستان کې موږ پلار زموږ نه مخکې راغلی کور یې په کرۍ نیولی او بس موږ دا اوس روان یو الحمدلله خوشحاله یو. دلته هم خوشحاله یو هلته هم خوشحاله. مطلب دا هم جګر دی دا هم زړه دی هغه شاب نه متل. دلته به کومه علاقه کوئ او څه کاروبار به وکړو؟ چارسده کې وو او زه خپله ټیلر یم چا سره وم. دا اوس کومه فیصله چې ده نو ټیک ته وقتی ته ور لږ تکلیف خو دی خو د دې فیصلې وروستو څه فایده ته ګورې که نه چې خپل وطن ته لاړ شي بیا باد شي انشاءالله. ولې به نه ځکه خپله خاوره د خپل وطن دی. اوس پاسپورټونه هر څه به هم راسره زورازو به هم یعنې مطلب دلته هم زموږ خپلوان پاکستانو کې هم ښځې ورکړي هم دي تې کړي هم دي
او دا راکړه ورکړه دا به کو ولې به نه کو خو خپل زیاده صحیح مطلب په دې دغه نه به اوس خلاص مطلب ماجره کله به زی دا کنه یعنی پولیس زمونږ ورونه ای پولیس والا نه به یریدو مونږ په حال اوس نه ده اوس کار لنه شو مطلب بازار ته یعنی مطلب پولیس والا نه یریدو دا غي د وجه مونږ بس د زنی خلک د سیجه د دواړو لکوس مونږ دا نه فیل کوو زه چې مقابل تلاټ شم تلایم نو زه دا نه فیل کوم دا ماته نه محسوسیږي چې زه پردي زده راغلم د سې تاسو تم دلته دا نه محسوسیږي او زنی خلک د دواړو ملکونو د قومونو د خلکو ترمنځ نفرت خوري هغه د پاره بسوي خلکو راز الحمدلله پاکستانی مرګري بس خپل واس مطابق پر موږ سره منډه تړله هر څه کړی دي او بیزتی میزتی چا ځکه نه ده په کار موږ خپل ګناهګار وکا عذاب راباندې راغلی دا زمونږ وجه ده دی که د هېچ چا څه دغه نشته موږ د اوس دوه کاله پورې موږ د پولیس نه مشکل نه ده لیدلی او د عوامو نه هم نه ده لیدلی زما نوم هو ابوبکر دی بس تقریبا دوه کاله کېږي چې موږ پاکستان کې پاکستان ته تللي وو هلته م ژوند کول اوس بس کار مار د خاص دغه بس بیرته اوس افغانستان ته موږ روان یو خوشحاله خپل ملک ته په تلو باندې بس دواړه یو شی ده نو دلته هم خوشحاله اوس هلته هم خوشحاله یو شی دې بل ملګری سره خبرې کوو ملګری خپل نوم راته ووایه او ورسره دا هم ووایه چې پاکستان ته کله راغلی وي او په کومه علاقه کې وایي ما لال ګل نوم دی او پاکستان ته تللي وو هلته یو درې کاله وشو په کومه علاقه کې وایي مردان کې وو په مردان کې وایي او په افغانستان کې د کوم ځای افغانستان کې جلال آباد جلال آباد نږدې لګه بیا کنه ښه درته ووایه چې څه کاروبار وکاو دلته په پاکستان کې څه کار وکاو او څومره کډه او څومره خلک وایي کړه وړې را بس لس پنځه لس کسان وو کاروبار به کله کېنوان او کله یو شی بل شی هم خرڅاو سبزي به هم خرڅاو صحیح بس دغه دیړې میړې به هم کول او په کډه کې نور چا څه کار مار کوو نور چا څه کار مار کوو کنه نو څو او ټول دا وړو ټول به کار کوو نو څومره اوس دا فیصله چې شو دا واپس خپل ملک ته ځي خوشاله خپل ملک ته تلو لپاره اولته کې کور یا کاروبار څه بندوبست د مخ کې نشته خوشاله وو خو بس کاروبار خو مخکې څمځکه وو کور وو خرڅ کړی او بس اوس خلا کاروبار نشته وس لا به یادون اوس به کیږي دوی درته سوی چې هلته تاسو د پاره د ناستې د ملاستې څه بندوبست شته او کیم ورکه یو کیم کې زه ورکه یو به بل هغه نه پس زین ورکه یو هلته ول چا سره رابطه شته چې په کیم کې څوکي تاسو سره خبرې کړي تاسو ته ویلي چې دلته څه بندوبست ده څه خلای زونه نه دی ویلي بس وس را د دې خلکو د تلو سره د واپسې سره دلته څه کاروبارونه دي سیدي چې هغه یا خشوي دي یا بد شوي دي دا ویل چیر والدي کله چې به مریضان د افغانستان نه وسوم راضي دا نه چې وس نه راضي حکم مریضان چې راضي او زین هغه دوی وړي راوړي یا چې کم مشرانی د سره خبره کو چې د دې مخ کې کاروبار څنګه او وسته دې فیصله دوی دې ته څنګه ګوري ولا چې مونږ مخ کې دا خو چې دا کاروبار خو وسې د خلکو وتل نو مونږ کار لږ خراب شو بس میکچرم روپی نه ګټي او بس ټول کاروبارونه خراب دي او بس مزدور هر څه ته غریب بس نه څنګه خراب شو لکه وس خو بدوی په ویزو خو برازي کنه کاغذونو سر بزی راځي خو اول به الیګل چې راتلو غیر قانوني براتونو ډیر براتلو وس کم راځي وس کم راځي وس کم راځي مخکې بر زیات راتلل وس کم راځي او بس وس ولا شي مونږم بس وای چې څه وکړو بس دا فیصله چې کوم کړی د کنه چې هر کم غیر قانوني دي دوی دلاټ شي او په طریقه دي زی راځي دا فیصله تاسو یې خپله فیصله راګه بدل یره بس ما خو داسه خوخه و چې مغه سره راتلې ورتاګ ورتاګ وای او بس و چې غشوه بس مجبور ده نو بس بس پڅو کوی خا دا ترانسپورټ وال نه خبره کو دوی سره خبره کو چې د دوی کاروبار مخ کې څنګه وس څنګه دی بلګری خپل نوم راته وای او دا راته وای چې د دې خلکو د دې واپسې سره تاسو به دا خپله فیصله لا کبدا نوم خو مې نظیر دی او روزګار خدا سي دی چې والله روزګار خراب شو زمون خپل ډارسن والی مالونه کم راځي مثال ډیر اثر وغورځېدو د واپسې ماندې د چلته کیو نور یو شی سمو روزګارم ټیټو مونږ چې یو مال چته یو سو
او دی الته گاډی ماندې خرسینو ډیر زی اوس زی نوس نه خرسیږي بس بیپاریان مال نه لیږي بس په خور کې مالی سار کې او نی لیږي بس زمونږ روزګار هم خراب شوی د دوی دلتا په پاکستان تک چې کوم ایلیګل راتګو هغه زیاتره خلک چې براتونو دا یو دوه کسانو سره د خبرو کولو مقصد دا و چې د پاکستان په معیشت کې دا خو وړه خبره ده دین ډیر غټ د دوی بل برخه هم ده خو یقینا چې هغه لیګل شنو بډه رخی ځکه چې په پاکستان کې بیا د سکیورټی چې کوم مسله ده او پای کې د دوی د انوالومنت کوم خبره کیږي نو هغه به سره حل شي بهرحال کومنګ وقتی تور و نو پزین کاروبارونو باندې چې کوم اثر پیوزی نو موږ داغي یو جلک تاسو ته خودو کوشش وکړو خپل نمره ته وای پاکستان ته کله راغلی وي او په کومه علاقه مشته وي زه پیدا شوم په پاکستان کې او زخه خوشاله ما خو وسم داخل ک نه پری دی وي خپل وطن ل لاړ شي خپل وطن ل روان نو هغه چې پیدا شوی دلته خو پاړه خپل وطنونه دوانه خپل وطن دی غوس داغه خو وای کنه وای ته د افغان بچی نو زم افغانستان ته روان دلته په کوم علاقه باندې وای ز په کونړ کې دلته په شیخ آباد کې شیخ آباد کې او څه کاروبار به کوم پروټو کار می کوم پروټو کار نه دی کوم څومره وخت نه دی پروټو شروع کړم ځکه تقریبا د سی یو چې یو لس کاله پینزل لس کال عمر به میو چې پروټو کار می کول نو وس دا فیصله چې اوس خوشاله یوس په ډاری کونړ ته ځی کنه حال ته به څه سوچ ته کړل څه کاروبار به شروع کوی بس ای سوچ نشته دی ام دغه کاروبار دی چې بس ام حال ته به مم د قالی زل یو دل ته به مم د قالی زل څنګه یادونه وړي د پاکستان نه مطلب د دومره ژوند پیدا شوی لو شوی سې یادونه وړي څومره خیا یادونه وړي په دې ساتم شکر دی الله دې دی دلته خوشاله لري مونږ دې خو دې الته خوشاله لري یو بل ملګری سره ولاړ یو خپل نوم را ته وای او د کله نه پاکستان ته راغلی یو کم ځای وای ما پیدایش د پاکستان دی زه د پاکستان عوام نه هر ټول نه زه خوشاله زه په خپل خوا خرغزا باندې زم خپل وطن کم ځای وای تاسو دلته مونږ دلته چې دی جلال آباد یم ولایت می جلال آباد دی او ولسوالی چې دی سارک دی کاری می سارک دی په پاکستان کې کم ځای اوسېده او څه کاروبار پاکستان کې ټکسلا کې رکشا می چلوله الحمدلله د شه مونږ نه ویش دا پر دې ملته صحیح پښه او په خوده چې سار اتلم ټولو جړل موس خو وخت هم ډیر کړي بس سوکو بس مجبوری ده زمو ها وس چې هلته ځای نو وس خو به تاسو کیمپ ته ځای کیمپونه تاسو له جوړ کړی شوی دي دا غیر نه ده چا ویلي دي چې کیمپ کې څه سہولیات دي څه دي یار موږ ته خوده شي نه دی ویلي خلکو د خلینا خبرې کو چې د شي خدمت کیږي دا شي شوینه هغه ور کوي راشونه ور کوي موادونه ور کوي نو زمونږ ملک دی ډیر غریب خو مونږ بیا هم شکر گزار یو پوه شي دا گاډی مونږ ته ودرولی دی مونږ په خدمت کې بس پاکستان نم خوشاله مونږ پاکستان په زور زبردستی سره مونږ نه را لګلی مونږ نیم دلته دی خلک او نیم ما خواته دی اوس بس مونږ زو خپل وطن ته په خوشاله روان یو هلته لپاره څه سوچ کړل چې خپل علاقې ته لاړ شي نو څه کاروبار به کوي څه به کوي بس ان شاء الله چې څه کارم پاکستان کې کول هلته به هم دا کوو نور بس کو خپل هغه به کو مزدوري به کو مینت بکو د شخونه کیږي بس مونږ ته بس په تیار بار سره راځي کار بکو لکه پاکستان کې څنګه کو د افغانستان کې مو کو خدمت به کو لکه څنګه د پاکستان خدمت د افغانستان هم منګا د مولوی عصمت الله صاحب سره ولاړ یو چې کوم چې د افغانستان په کنسولګری کې ډیپلومیټ ته او هغه دلته په خپل راغلی دي او دغه کډوال چې دي هغه چې د پښتونخوا له طرفه کوم راځي هغه یې ریسیو کوي او بیا د لیګلو بندوبست ولوم شو دي دا هغه سره خبر کو مولوی صاحب ډیر مننه تاسو له ټایم را کولو سومره خلق تقریبا د وسه پورې لاغړل او حالت کې دا غوي د پاره کم بندوبست شوی دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاسو ټیم مونږ شکریا ادا کوو چې تاسو راغلئ زمونږ د غاغم نور ملګرو ته خلکو تر سوي مونږ خو تقریبا دغه کله چې دا مسله شروع شوې د عدالت لګي وړې ورځونه نو تقریبا روزانه دلته داسې کړي وي چې 1500 کړي وي کله 400 کړي وي کله 1500 کړي وي او مختلف کله کمیږي کله زیاتیږي
نو په دې لار باندې مونږ چې رازو کله د بورډ نه راواله ټیمونه برابر شوی بورډ نه دی خو دا ترخان پورې زمونږه ذمہواری ده مونږه د خپل کونسل سره په هدایت باندې یو ټیم برابر شوی دی نو په دې لار کې چې ګورو کمزې کې چاته سنځ وی یا څوک تنګي خو الحمدلله اوسې سنځ نشه سہولت ده نو هغه د مونږ بیا پیسې مورکو د روټي او د پاره د چایو د پاره او د کری بندو بس مرتکو چې کله دلته راشي دې ځکه بیا مثلا داسې تقریبا د مخ کې یو گاډه هوا ته لګ مخ کې ولاړ دی لږ کاری پاتې دی خو نور پل شوی هغه کې یو ویشت کړي دي نو دې کې تقریبا دا نولس کډې رالی نن نو دې کې دغه دا کډو چې څومره خرچه وه پیسې وي دا ټوله مونږ عمارت اسلامي خیبر پختونخوا کې چې کومه کونسلګري ده دوی په غاړه باندې اخیستې ده اول الحمدلله ډېر یو ښه ترتیب روان دی اپل زموږ مشران د وزیرانو په سطحه رئیس الوزرا د مرستیال په سطحه باندې راغلي دي هغې ورته څو څو پیرې راغلي خیمې ورته لګېدلي دي بایومیټرک سیسټم شته ډاکټران شته مالی کومک ورسره کیږي نور ورسره همدارنګې د کور دپاره راشن کومک ورسره کیږي او هغې نه مخکې انشاءالله بندوبست به کوي چې کوم څوک کور نه لري کور بندوبست هم ورته کیږي نو اپل الحمدلله مونږ نه ډېر افغانان مطمئن دي او مونږ یې په خپله باندې د څه مشران اوس لاړو هلته حساب کتاب کې هغه ځای کې ناستې سپینې سپینې ګرو باندې مونږ سره لګي سهار نه چې راوځو مونږ تقریبا کله ماخوستنه پورې اته بجې نهه بجې مونږ کور ته ځو صحیح کم دلته چې به اکثر خلکو دا شکایت کاوه چې پولیس تنګول کوي نور خلک تنګول کوي اوس په دې ورځو کې هغه تنګول ستاسو ته د هغې څه کمپلینټس شکایتونه راغلي یاره تقریبا دغه لس دولس ورځو نه بالکل شکایتونه نه دي راغلي خبره حل شوې ده هغې دپاره چې زمونږ دا ټیم کوم برابر دی مونږ لاړو په نصربار روبنه چې کوم سنټر دی هلته م ورلو هغې نه مونږ کتنه وکړه هلته چې کومې مسلې وي تشنابونه نه تشنابونه هم شته زنانو دپاره سهولتونه هم برابر دي بیل لپاره ده کې دی سړو دپاره بیره ده دلته په بیا په لوړ کې چې کوم کیم دی دته مونږ ورځو یو ورځ پس دوه ورځې پس ورځو دلته هم الحمدلله ټول سهولت برابر دي په لاره باندې هیڅوک کډوال نه تنګوي او نه تنګولی شي مونږ سره پاکستاني حکومت چارواکي هم همکاري کوي او مونږ چې کوم مشکل وګورو بیا مخې سره دوی سره شریکو او هغې دپاره ګنټه پس بیا مونږ حل راایستلی وي اسمدالله صاحب دا راته ووایي هلته کې تاسو وایي چې د دوی د باخیر دوی ته بخیر راغلي ویله کیږي کیمپ لګېدلی دي بندوبست شوی دی رهایش بیا د دې نه بعد چونکې دا خو غټې کړې دي او بیا به دوی فردر چې دوی خپل کارونو له به ځي خپل روزګارونه به شروع کړي یا خپلو علاقو ته به ځي نو د هغې دپاره څه پلاننګ جوړ شوی دی که جوړېږي به او آیا دوی به خپلو خپلو علاقو ته چې ورسولی شي نو هلته کې بیا د آبادولو دپاره کب پروګرام به دې لپاره خو چې مونږ څومره اورېدلې زمونږ خو چونکې ذمهواري دلته ده په کبکې کې وو دلته خیبر پختونخوا کې چې کوم کډوال راځي د دې زیرو پوینټ پورې اپل الحمدلله بیا خپل نظام دی همدغه قوم بچی دي او هغه خلک نشته چې اوس په امریکا کې غټ شوي دلته راله احساس به ورسره نه و مونږ خپله دردېدلي وو د قوم بچی دي نو اپل الحمدلله چې مونږ مشرانو اورېدلي دي نو هغې دپاره یو کمیسون جوړ شوی دی هغه کمیسون روزانه لګیا دی په دوی باندې دوی دپاره چې کوم مشکلات دي هغه مشکلات تحلال راوباسي نو کوشش کیږي دوی د کاروبار هم برابر کړي کوشش کیږي چا کور نه وي هغې دپاره د کور بندوبست ځای بندوبست هم وکړي نو عمارت د خوا نه هم ورسره کومک کیږي او نورې انجوزاګانې هم رالته او خیره ټولنې هم لګیا دي ډېره ښه خبره ده چې تاسو هم مطمئن یې او دا هم وایي چې دلته څه تکلیف نشته ځینې خلک په میډیا باندې یا په سوشل میډیا باندې مختلفې پروپیګنډې کوي هغه دې خوا هم شته په پاکستان کې هم شته او د افغانستان هم شته او هغه خلک چې دي د دې خلکو دا تګ او د دوی دا تکلیفونه په داسې طریقه ښیي چې ګنې دا یو ظلم کیږي نو د هغه خلکو لپاره به څه پیغام ورکوي پیغام خو دا دی چې افغانستان پاکستان دا خو څوک سره بیلولی نه شي مسلمانان رونه دي لازم ملزوم دي سره او دلته مونږ پنځه څلوېښت کاله تیر کړو اول کې درې ورځو کې ډېر زیات مشکلات وو او اوس الحمدلله څه خبره نشته میډیا باندې خلک لګې دي نفرت خوري بیت مینه خوره کی او اوس وخت کې داسې الحمدلله څه تکلیف نشته دی او صرف زمونږ دا ګیله اوس هم دا وه چې دا پنځه څلوېښت کاله وو پاکستان چارواکو نه خیر دی او د درې میاشتې نور هم چې دا جمع تیر شوی وی او بیا په یو ښه طریقې سره دوی تلی وی او بله دا وه چې یو اکدم دا میاشت ټایم ډېر زیات کم و کم از کم درې میاشتې یا څلور میاشتې ټایم یې ورکړی وی خو الحمدلله زمونږ عمارت هغه اتفاق اتحاد باندې هغوی ته مونږ ټول د مشر نه تر کشر پورې خادمانو په صفت باندې ولاړ دي نو هېڅ ستونزه نشته دی او مونږ وطن ورته هرکلی وي الله دې خپل وطن ته هرکله راولي تاسو واورې دې خبرې منګه چارواکي سره هم خبرې وکړې منګه د عامو خلکو سره هم خبرې وکړې چې کمزي په میډیا باندې پروپیګنډا کېدل چې هغه دوی ته ډېر تکلیف دی دوی تنګول کیږي په دې کې شک نشته چې په څه نه څه ډول باندې تنګول کیږي ښه او بد خلک ارزې دي
خو وس چې من کمی خبره واوري دي او وو کته نو زیاتره خلک مطمئن دي هغه چې بس ټیک تا دا یو فیصله ده د یو ملک چې من خپل وطن ته واپس لګي نو من غزو او بیا به لیګل ډاکومنټ سړي په هغه بنیاد باندې براسو او دلته کې به خپل کارونه کوو او کنه خپل د هسپتالونو ترازو یا نور څه معاملات ترازو رزي خو وس تر اوسه پورې څومره خلک تللی دي په کومه طریقه باندې تللی د کیمپ پروسس سره څنګه دلته کې په میډیا باندې لګ قدغن هم دی دا غي په ریپورتینګ باندې باغې بمنګل خبرې کو نو دا هر څه دلته مقامی صحافیان چې دی په ډېر ښه طریقه باندې هغه کور کوي زموږ سره هجرت علي خان افریدی ولاړ دی دوی د انډیپندنت اردو د پاره هم کار کوي د سونو او ټي وي د پاره هم کار کوي نو دوی سره چې کوم ډیټا ده او دې کوم په ګراوند باندې چې کوم سيزونه دوی د سحر نه تماخامه پورې ګوري باغې بو سره خبرې کوي هجرت علي خان ډېر مننه اول خو راته دا وایي چې تر اوسه پورې ډیټا څه ده څومره خلک چې دی هغه د دې پروسس په بنیاد باندې افغانستان ته ولېګل شو مننه ډیر مننه تاسو ټیم افغانان خو په ډومبي ځل باندې ډیر زیات تعداد کې را روانو او مختلف پروپاګاندز کې دي چې یاره په پنجاب کې دوی سره پکړ دکړ دی نیول کیږي خو الحمدلله موږ چې څومره وکتل افغانان خوشاله دي خوشاله میجورټي چې کوم ده هغه ډیر زیات خوشاله دي ځکه چې په افغانستان کې امن راغلی او ریسنتلی د پرونه پرې حکومت تعداد ده نو دا 2,09,045 پورې افغانان چې کوم دي دا ډیپورت شوی دي هولډینګ سنټر نه په ویتهولډینګ سنټر چې ده پای کې کم سہولیات دي ځکه چې تاسو نه تاسو نه تیری منګ هم نه پری دي نو الته کم سہولیات دي او د میډیا باندې دا کومه پابندي ده د دې وجه سره جوړه شو ځکه اول ورځ باندې خلکو ریپورتینګ کاو دا غینه بعد ولې پابندي شو بیسیکلی په هولډینګ سنټر کې خو مونږ تللی یو کا اف دی ریکارډ مونږ سکا تللی نو ډیر پراپر فیسیلیټی دوی ته ورکړ شوې دي دوی ته میټریس یې سمې شوې چې کوم افغانان شپې راشي دغه نه علاوه واشروم ورته خو زبردست جوړ شوې دي وبو تنظیم ورته شوی بسکټ دي چای دي جوس دي وبې هغه ورته شوی او داس موز د پاره ورته سہولات جوړ شوی دغه نه علاوه که یو پلس پوینټ تاسو ته وخم چې ال خدمت فاونډیشن په دغه کې میډیکل ټیم کې نولې هغه کې الټرا ساوند فیسیلیټي ورکړي ایکس رے فیسیلیټي ورکړي مختلف قسم فیسیلیټي ډاکټر فیسیلیټي دین علاوه پولیس حکومت ډپارټمنټ ته هغه ورته فند کړي حکومت لوکل پولیس دي هغه ورته ګارمنټ سخصتي مختلف قسم تحائف ماشومان لور کوي نو هولډینګ سنټر دوی د پاره ز دا ګړم چې دوی د پاره نعمت دی دلته کوم دا پابندي ولې ولګي دا دی وجه سره جوړ شو بیسیکلی دا چې پابندي دوی داسې کلوز لګولم نه خو دوی ویلي چې تاسو به د آی اس پی آر نه نو سی اخلې او بیا به را درومې خو آی اس پی آر تاسو ته پته چې نو سی بیا داسې چې پی ټی وی ته هم نه ورکې نو موږ داسې پرایویټ چینل ته به څنګه ورکې یا انټرنیشنل میډیا ته بیسیکلی موږ ګورو کنه ځنې افغانان داسې وی چې تنگ شوی هغه خو بیا مے بی چې تاسو نیگیټیو پوینټ مو خی مخو په میډیا به ته ریپورت کې خو فیکټ چیکینګ تاسو په سی بیان شي کوي ځکه چې هغه درومبی دا چرته پاتې شوی نو دوی کې دا یو تشویش ته چیرې دوه ملکونو تعلقات په دې باندې خراب نشي نور باقاعده تور ډیټا مونږ ته را درومبی چې کوم فیسیلیټی ورکل شي وي یا دوی کې چې مریض وي هغه ریسکو وړ وي هغه ټول ډیټا مونږ ته د هولډینګ سنټر نه راوځي نو دوی خوشحال دي خو دوی دغه ګیټ کیپینګ د دغه لپاره کوي چې یاري داسې څه مس انفورمیشن لرنه شي چې دوړو تعلق به خراب شي ډیر مننه اجر تاریخ خان کته کو تاسو واوریدل د خلکو سره مونږ خبرې وکړې چارواکو سره هم مقامی صحافیان په دې حواله باندې سوي مونږ کوشش وکړو چې د څومره خلکو سره مونږ خبرې کولې شو وکړې نور څنګه چې اجر تاریخ خان مو وي عدالت لګ پابندي دا د دې وجه په غلا غلا او په پټه پټه باندې څومره ریپورتینګ مونږ د تورخم بارډر نه تاسو ته کول شو غوکو اجازه واړو د الله پامان